جالای وو او بوز زیات رااله نو جالای واړه ولا تاسو چې موږ رسیدل نه کسان پکې مړ شوی وو نو او ونه فار پکې د سیمې د کامې او د بهتو روپاله خلک فارو چې هغه خپل ژوند له لاسه ورکړل ډیرو کډرونو او خوشو دوستانو سلامونه او احترامات یو ملي خدای دې وکړي جوړ خوشاله او صحتمند یاستي د ننګرهار ولایت د کامې ولسوالۍ او د بهسودو ترمنځ کوم سند چې تیر شوی د کونړ سند ورته وایي او داسې پورته په دوه کیلومتره کې ورسره د کابل سند یو ځای کېږي او دلته نو له وخته له کلونو را په دې خوا باندې په دغه له کامې څخه بهسودو ته خلک د همدغه جالۍ په لاره باندې اوړي دغسې عمومي لارې هم شته خو دغه ځینې خلک چې په شارټ کټ یا لنډه لاره باندې ځي هغه د دغه جالۍ په واسطه باندې دوی له دې خوا هې خوا ته او له هې خوا څخه دې خوا ته یا له کامې څخه بهسودو او له بهسودو څخه کامې ته خلک را اړوي او په دې سره دغه ځوان ته یو زمینه هم د کاروبار برابره شوې ده د پینې پر سر باندې شل افغانۍ اخلي کله د سره پردوکۍ وي کله د سره موټر سایکل وي یا بل هر څه وي ورسره نو دا له دې خوا نه هې خوا ته ځي او دې خوا ته راځي شل روپۍ ورکوي نو د ورځې چې ما وکتل ځي او راځي او د دم کاروبار جوړ ده او که بیا څوک غواړي په بله لاره باندې راشي نو هغه بیا شل کیلومتره تر پنځه کیلومترو پورې لار طی کوي او خپل منزل ته ځان رسوي خو تیرو دولتونو هیچا هم په دې برخه کې کار نه ده کړی چې په دغه لاره باندې یو منظم پل جوړ کړي او منظم سیستم جوړ کړي ځکه چې د دوو ولسوالیو تر منځ دغه لارې واټن هم کم شي او خلکو ته یو اسودګي هم وي د جلوان په خبره چې کله دلته اوبه زیاتیږي وخت نا وخته پکې مرګونې پېښې کېږي دی یوه کیسه کوي چې مطلب د وخت دلته یوه جاله به وه بیا به خلک مشکول یو وخت جاله وه وه اوبه زیاتې رالې نو جالۍ واړوله ترڅو چې موږ رسېدلو نه کسان پکې مړه شوي وو نو دغه لږ خطرې هم ده او په دغه ساحه کې دغه د اوبو ژوروالی تر شلو مترو پورې رسېږي قدرمنو دوستانو د جلوان سره به مې څو خبرې وکړو او جلوان سره څوک ځي او راځي د دغو مسافرو سره به هم یو څو خبرې وکړو چې څه وایي ستړي ماشه ستړي ماشه خوشحاله او بریالي اوسئ نو ی تاسو اجازه نه درسم الله ډېر وخت وروسته اول ځل د راغله ستړی مشه وروره جوړ په خیر جوړ په خیر شئ جوړ شئ جوړ د بابا ته به ورسو که څنګه جوړ تازه په خیر شئ جوړ یې کړی د خوشحاله بیدار یې خدای دې خوشحاله که بابا دا راته وویل چې دا کښتۍ ستاسو دي دا کښتۍ د دې هغه جالوان دي راغلي دي جالوان دي دا د جالوان تاسو ولې دلته راغلي یاست مونږ دلته راغلي زمونږ کار وکړو دلته د کامه کې کار وو اوس بیرته روان یو بل پول هیڅ شی هم نشته دی بل هیڅ نشته غیر د لال پولي نه بس بل پول نشته دغه جاله ده دغه کښتۍ ده چې دیږي د خلکو روزګار پر روان دی دغه جالوان ماما دی مطلب کار دی زیو راځي د دې لاره زیو راځو په دې د زمونږ د سیدی له کپل ښا ګاډی مې پیزي مونږ پیزو اوس زه خوشاله اوسه خوشاله الله دې خوشاله کو ځوان جوړي په خیر السلام علیکم ورور اخي خدای دې خوشاله کړي نور ته شی بیدار په خیر نه څومره وخت راځي دا کار کوي تاسو زمونږ خدا په طریقې سب دی او مونږ هم پکې شوی واړو دا خپل کلارو نیکه قسم دا خلک راو راو دا کامیر فالای ته د بیسودو فالای ته ل کامیر څخه بیسودو ته خلک راو وي بیسودو نه کامی ته راو خو سیدا خو د سیو سیمه دا پوه شو خیسته را دی لري خیسته لوکس سیمه دا منظره لري خیسته سندره نه لري سیند دی کنه نو دا بیا تاسو نه دوی نه پیسې اخلي ها د خلکو په کار روان دی غاړم کاروبار لري واغړم وړي وړي خوشاله چرته بل لار راځي نو هغه بل لري تمامي او څنګه څنګه بل لار به خښه ولې لري نه تمام 15 شل کیلومتر مسافه به وي به براته وي کې دې سیمه ته دا شي دې سیمه خلک ولې غشتنه نه کوي چې دلته دوی ته یو ځنګړې پل جوړ کړي دوی لپاره سنتیا برابر کړي کسرن چې جوړ شي خو خو به کنه خو ملک هم د دې چې بد غریب دی په شکه نه دا کومه ولسوالي د کامې ولسوالي د کامې استه بله څنګه دا سہولت چې خوشاله دي ځوان ته برابر کړی دا سہولت چې کم دی دا خو یو خدمتګار خلک دي چې زمونږ د ولس خدمت کوي او دا کار حکومت ته په کارو چې دای وړاندې نه کړی وي دا دیش پنځه دیرش کاله کېږي چې دا کښتۍ د کلي ته یو کلي نه بل کلي ته
نو دا خبر ډیر سامان کو وسایل زیات دی هغه بیا به دا څنګه کیږي دا تر تقریبا تر مسجد تر ټکرا پورې پیاولی خپل بار سره څنګه نو بس تر دې حدا پورې د امرسته د کیشته او بدرې ورته د کیشته وړم د سین سین زیات شوه د تک مثال جالوانانو مړی ورکړي دي خلک د غشوي دي د سین د ډیرې دو په وجه دغه ځوانان بیا له یخوا نه ګوره رالو په موټرسایکلو دغه لاره ده دغه کشتۍ د جلالوان په واسطه باندې له یوې ولسوالۍ څخه بلې ولسوالۍ ته ځي او راځي اوس د جلالوان سره موږ لا هم دلی یو او ګورو چې جلالوان دغه دوه نور کسان څنګه بیایي او تر دغه ځایه پورې رسوي داسې واقعې دلته پېښه شوې ده چې مطلب څوک لویدلی یي تاسو راکښلي یا تاسو پخپله به دغه لامبو به مم زده یي که څرنګه او د کوه په تمره د سیدو غې ډوب کړي یو کښته و تنا و دا چې په شوی مارو ښا نو دا دغه کیبل په ذریعہ باندې مطلب اخی کنه دا کیبل به ډیر دی په کې ګراړې تاوی د ترنګ ګراړې دی دا غنی یا هغه ګراړې دی تاوی ګرا تاوی ځان نو ښه غي خاخره دې طرف ته تاوه کې سم پر دې طرف ته ځنګړي ګراړې دی د ګراړې په سیستم باندې لېمو ځای څخه بل ځای ته دغه نقل کیږي تاسو وینئ